ஓகே ஜி, வெல்கம் பேக் டு தி ஷோ. ஃபேஸ்புக் தலாரி சோக் சோக் மல்கரி தா டைம் உங்க சரா ஷாமில் ஷோ விதி டோலு தபவாயு ஹர்கலே த்ருன் ஹர்கலே பல்பதி குலி ப்ரோக்ராம் கே த கோர் ஹாயஸ் கே ஜி ஒரு ஸ்டாசுர் ஜமா மல்கர்த்தி அபவி தர் துவௌ பஜோ பொரி தி தோரான் கே தாசு ராத்லே ஷோ முங் சரோஸ் டெலிஃபோன் தலாரி ப்ரோக்ராம் கே ஷாமில் இகே 888-1 தலாரி தாசு கவே ஷோ மேசஜஸ் ஆர் தின அலவா ஸ்ரீ சுக் மல்கரி முங்க கூறி லிகே அதி ஃபேஸ்புக் தலாரி லைவ் நோ அகை தகோ ஸ்பெஷல் لول ہر کلی کامنٹس تیاری بتا سو مزر خپل خیالات اور خپل تاثرات شریک وے. سو جناب استاسر چدی اغا خاجی کالز بازنن پروگرام کے شامل ہوں اور کوشش پیدا کوي چی شارٹ شارٹ الفاظ کے ماسر خپل خبر اترے شریک وے چی نور جسن ملگری راتل لغواڑی منسر پروگرام کے شامل ہیگی زیات نہ زیات ملگری راشی منسر پروگرام کے شامل ہیگی نو زما آواز سر بنن لگا شانتی گزار کہ کیونکہ مجھے ہونے لگا ہے فلو نزلہ زکام زما لگ معمولی شانتی ورسرا ٹیمپریچر ہم دینو کو زما آواز خیر دنن لگ گڈ وٹ کی گی نو گزارا بکوے. سو جناب دا پروگرام آغاز بکو او تاس تب وائم چ زمانہ نے موضوع تنقید پہ حق لبانی دا یو خوبی تنقید برائے اصلاح, یعنی دا بل اصلاح دا پر اجتا سو تنقید کوے خا الفاظو کی کوے چ بل انسان پا ذہن بانی اثرو کی دا غا پتلو بانی اثرو کی او آغا خپلا اصلاح شروع کی. بلا خبر میں دلتا کہ تنقید پہ حق لبانی نن چکے ما سپیشل ما موضوع روڑے دا اغه دادا چې مطلب انن سبا تاسو ګوره تنقید مطلب په خوا به مونږه خبرې ترې کولې چې زنانه په یو بل باندې تنقید کوي او زنانه چې دې په یو بل پسې خبرې ترې کوي, نو نن سبا نارینه هم پدې کې شامل شوې دي. لایک اکاغه تاسو ګورئ سوشل میډیا د لارې یو بل باندې تنقید کوي یا چې دې داسې سو پوسټ وغیرہ وشي, زیاتره که موږ وګورو خبرو کو سیاسي چې کوم پوسټونه کېږي بیا سیاسي جماعتونه چې دي یو بل پسې هغه د تنقید سلسله مونږه جاری ساتلې. حالانکه داسې نه کول پکار, سیاست باندې کله هم جنگ نه کول پکار, ځکه چې سیاسي پارټیانې هلې ځلې د هغې خپلو کې چې کوم تعلقات دي هغه بیا هماغه شانتې روان دواوي, خو ورسره ورسره مونږه خپل دلته کې هغه دوستانی چې دی هغه ختمی کو, مونږه خپل د کلونو دوستانی زمونږ چې کوم د بلډ ریلیشنز دي زمونږ چې کوم د خونی رشتې دي مونږه ورپسې دا هم ختمی کدا نه کول پکار. خیر اگر انسان بعض ٹائم انسان جذباتو کی دا سے غلط فیصلے او کی خدا دی چرست پاگی میں نے پچھتاوی گی, نو خبر دا دا چلک شان دے اول دا سوچنا کار اغستل پکار دیش تا سو سوچ کوئے این پس چلی تا سو سسٹر پخلے یا این پس چلی تا سو سو قدم اچھتاوے. کال ستاسو را روان دی 091-525-4143 زمگا نمبر دے پری بانتا سرات لے شمگ سر پروگرام کے شاملی گے کالز کالرز تا بزائی ورکو او رازو بے جی فرسٹ کالر طرف تا. اسلام علیکم. اسلام علیکم. وعلیکم السلام. سنگے حمدللہ شکر الحمدللہ. تو سنگے تا سی جت مزاج شد بلکل زبردست. وقت سنگے تیری گی لاہور کے زبردست. اور ګور او شاواز هم مری خراب پسای د کلم بس موږ تعالی فر مې شد وای کو چې سر تنقید مبارک کوم تنقید بارے اسلام ولا چې نن سبا حکم معاشره کې موږ ځوان کوو جی کار او مکه تنقید در باندې کې چې کار کار هو دا خدا تنقید خو تنقید دی به تنقید باندې چې سر زو خدا ول غواړم لکه کوم کار چې کې د تاسو لږ سکه مطمئنه یې جاله پک ناراضی نه یې خلق جا آر تم رسن چی دن دربانی کی پاہو تم باو خبر کی مکر اخلال لدی بکار ولی کچیر مک دا سی کارو کو یا دی مک دی اسلام خلافی یا دی مک زلو کی سکون نی دا چی معاشری کی خلافی پاہو بان بلکل دا دی خلق تنقید آتی نو ضروری دا حمدللہ چی مطلب ما سنگا گوئلی پا یو بلوانی تنقید ندی کول پکار مونږ خپل رائے هم نن سبا نه شریکو چې مونږ خپل رائے شامل کو بل تن ته وای جګره ز خو د دې سیس باره کې زما دا رائے ده الټه مونږه هغه خبره تنقید تو باسو نو
تاته لګي داسې؟ بالکل بالکل حقیقت ته کنه چې سر زه خدا ول غواړم لکه داسې ما ټول ته دا رسېد له خپل کار ته کار کوي نه په چا کار لري نه له چا سره مشوره اخلي نه له چا ولې نن سبا ولا قسم د مشورې والا یي کلی یو څه مشوره وسي کې لا به ډنډوره تین ور تن کتونه به ډرامې به درته کوي کنه بالکل بالکل اور زکیا خان ګور زه تاسو ته خبر ورکوم تاسو چې اوس خالی ما چې په سوشل میډیا یا تراسو سم خبره کوم خلک پر تاسو باندې تنقید کوي ته خو دې تاسو دا دې څنګه دا موږ ته نه دي په کار کولو بالکل بالکل اول اول خپل ځان ټول په کار دي خپل نور باندې تنقید کول په کار دي یس دیس از دی پوینت ثانک یو سو مچ الحمدلله یس زکیا خان بیا نو سبا راځي شو لا ان شاء الله ان شاء الله آمین سرستا سدر ٹولو جی دامونگ سرا حمداللہ او نن سبا پا لاہور کیوی نو اغی سرا با خبر تری کلی اوشولی تنکید نن سبا تاسو بدا نوٹ کری بی چنن سا مونگا خپل رائے دیر کم شامل ہو بلکہ پا بل بانے تنکید مونگا دیر زیاد کری دے کاغا مونگا دا سی سوشل میڈیا للاری پوسٹ اگرو دا غی کومنٹس کی بتاس تخ کاری کی مونگا خپل رائے شدیان اغا پشا پریخاو دی دا تنقید مونږه چې دی هغه په لومبي باندې خلل زوبه جی خپل نیکسټ کالر طرف ته السلام علیکم وعلیکم السلام څوک دی مونږ سره زیر خبرې کوم پلان غان جی زیر څنګه خیر دی تاسو څنګه باجی بالکل ټیک ټاک څنګه تاسو طرف ته یخنی شوې ده باجی یخنی هو بس دا سي نارمل له دا غل ته ترانسمیشن چې کوم دی بریک کیږي پته نه څه مسله ده اچھا نو تاسو دا اپ تلاري اوري نانا ریڈیو دل لاری اچھا صحیح شدا نوٹ کلمنگا سب وائی ٹاپک تاوری دل دے ہاں جی ٹاپک میں وری دل دے او بتاوی مچی سمپل دا خبر چی لک نن سبا چی ک زب دوی مال ہو ڈیری خبر نہ راجو زب دوی ک کی سڑے خاجا می واون دین نو خلق کو یار دا داسی چلے چی نی واون دی نو بیم دا تن خید لک زمون پختنو یو تیم چی بیٹ دغا دے کنا یس ہاں دا بسنگا بدلی گی کمونگا خبرو کو دا دی دا بدلی دو نو دا بسنگا بدلی گی نو مونگا چکم دے اصل کی مونگ لا دا بل پا دا غکی کار ندی ساتل پا کار مونگ لا چکم دے دا زان لکی اخپل لگا کی گریوان کی کتل و پا کار دی نگا چی مونگ اوی کنا وی بل تا گو تا منی سا سلور گو تا دی زان تای پیل کل با جمدا سی دا صحیح دیر امنی نو زائر چا تا سلام دوالی گل خواڑی بس ټول اوریدون کو ته سلام او سپیشلی الحمدلله بای ته سلام کوم جی د کوټې ناراضي او کال کې نه وي د پاره وعلیکم السلام جی خوشاله اوسئ د امغه سره عزیر د پلان کارنه او اوس بر اعظم تاسو کومنټس طرف ته کومنټس تلاري سوک سوک شامل شوې دي پدې کې عثمان د موږ سره سلامونه کوي د باجوړ نه وی پروګرام فل حد دی او دین علاوه عزیر د جی موږ سره وی سلامونه څنګه ماشاءالله نایس پروګرام او ګوهر شهاب برکی د موږ سره وی څنګه دا وانا نا ګوهر جان ګوهر د جی موږ سره الحمدلله هم راغلي دی وی امید جب الله سے لگی ہو تو ٹوٹنے کا خوف نہیں رہتا زبردست شکیب خان وئی جی سلامونا سنگئی جی خی بالکل ٹک ٹاک جی ستاسو دعا گانی دی اور الحمدللہ وئی جی کچھ انسانوں میں یہ وصف ہوتا ہے کہ وہ دا سیدھی ایپ جان کر بھی ساتھ نہیں چھوڑتے نو دا آغا خبر دا وہی ہر انسان کی جے آغا بد عدتو نہ ہمشتا دے خوا عدتو نہ ہمشتا دے نو آغی یو بد عدت دا پارا تاسو دا آغی انسان نا نفرت مکوے بلکہ دا آغی عدت نا چھو دے آغا تاسو نفرت کوے دے کچھ بازے خلق دا سی جے مطلب معمولی شانی یو ایپ تاسو کیو گوری یو خامی تاسو کیو گوری نہ ہمیشہ دا پارا رشتہ ختمہ داسی نہیں کہ ول پکار اول خواغ انسان تو پوہی ضرورت ہی چاہتا سو پوہا کے آئی نہ پس چدے بیا ظاہر تاسو فردر جس سٹیپ اچھتا ہوئے خو لکشان دے اول دا سوچ نہ کار اغستل پکاری او دا انسان دا غی بد عدت نہ نہ بلکہ دا انسان نہ نہ بلکہ داغے بد عادت نہ تاستا نفرت کول پکار دی جب کسی پر کوئی مصیبت یا مشکل چلیں جی وہ میسج ہی چلا گیا ہے اور نیک محمد دی جی منگسرا عزیر وئی چی گریٹ شکیب خان دے نائس پروگرام الحمدللہ وئی چی ماشاء اللہ نائس لکنگ سلام الحم اللہ نکڑی دی وعلیکم السلام اور جن کا بھروسہ اللہ پر ہے ان کی منزل کامیابی ہے زبردست جناب اور عزیر وئی چی زکیہ خان کھال
بیا بزی راضی نو بس ٹرائی ٹرائی اگین دا بر تویل شم مزیر اینڈ بیسٹ آف لک اور خا جی حمد اللہ دے حمد اللہ ٹول میسجز دا حمد اللہ دی مراد خان ہم راغل دے او دن علاوہ جناب سب سے بڑا تحفہ جو آپ کسی کو دے سکتے ہیں وہ ہے آپ کا وقت آپ کی توجہ آپ کی محبت اور آپ کی فکر نو دے کے خوش سر شک نشتا دے نن سبا ٹائم کے ہر انسان داوئی کہنا چاہیے بزی ایم آ بزی ایم ہر انسان سر ٹائم نشتہ دے لگا ماما کی ہم دا خبر کڑ ہوئے چی سمر زمگا جون کی سہولیات راغلی دی نو آگے برعکس چی منگا گرو پکار دے چی منگا سر اس وقت ڈیر ہوئے نو منگا چ دے بلتا عمدا خبر کو چی نا منگا سر ٹائم نشتہ دے نن سبا وقت کی کتا سو چالا وقت ورکوے نو دا داغ دا پارا ٹولونا قیمتی تحفہ دا صحیح شو اوکے جی نیکسٹ میسج طرف ترازو مراد خان وی چ سلام جی وعلیکم السلام اگر کوئی آپ کا ساتھ چاہتا ہے تو وہ شخص ہمیشہ آپ سے جڑنے کا کوئی نہ کوئی راستہ تلاش کر ہی لیتا ہے زبردست ڈیپ ڈیپ میسجز کئی حمد اللہ اور سہیل خان سلام نہ کئی وہی السلام علیکم سسٹر سنگ ہے بالکل ٹھیک ٹھاک سہیل خان ساسو دعا گانی دی اور دا سلیمان د جی منگا سرا د کمزینا وہی ماں سرا ملگری واجد او عمر دی ڈیوٹے ندی پروگرام اورو اوکے زبردست اختر علی ہم راغلے دے اختر علی وئی چھ د زنگلینا وئی ٹولو ملگرو تے سلامونا وعلیکم السلام جی اور شکیب وئی چھ گریٹ پرسنالٹی زکیہ خان ڈیرا مننا سلیمان باجوڑے سلامونا کئی د پتنگ چوک پہ خبرنا او نوری ہاں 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 خا جی او شیر ماوی چیول پیزان پوہ کمبیا بز تاثر شریک کما نیک محمد ہم میسج کرے دے صابر جی منگ سرد بالا گڑے نا سلام انہیں کھڑی دی وعلیکم السلام یو جہان من نا جی او شامل ہو بہت زان سر نیکسٹ کالر پروگرام کی ذکر چیز زیاد نہ زیاد کالز باخل مستا سستا سو رائے بار شامل ہو پروگرام کی السلام علیکم وعلیکم السلام حیا داری وفاداری تابے داری مزے داری نیاز بینی گلورینی شیرینی مینی او دا کے پی کے بس تار دے زکیا زما غوگونه لاړو بس ځکه چې ما आवाज هم ډیر زیات تیز کړی دی بهرحال ډیر مننه ولی ابازی دوباره هم راتلی شي السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکات سوک دې موږ سره دا عبد الاحد خبر کوم چې تاسو درو ډنډي سره جی عبد الاحد څنګه یو وخت ختی دیږي الحمدلله الله پاکستان ته تاسو خیر ست بالکل ټیک ټاک تاسو دعاګانی دي سبا ال غواړم والا ماشاءالله پروگرام دې خستر اور کړی دی او ما خیال کچ دیوانه आवाज نم پته لګي او کنه نا جوړای ما زال ناج در له صحت در کې امين امين ډیر مننه تاسو کوم خستر ټاپ کراوړې تنګ پیسې دی او واو او زبا دا یو خبر او کما دا خلق بازی رونا لکه تنکیت کئی خو لکن دسی تنکیت لکه بازی رونا کئی چی آغا چا مانی چی کئی دا آغا زر دیر زیت آزار کی او خطر کی نو پکار دا که سوکم دا چا مانی تنکیت کئی دا آغا کئی آغا کس ظلم خودی گی نو پکار دا چی آغا تنکیت دسی ونه کی چی دا آغا زلط ای خفر شی یا دی مطلب آزار شی بالکل جی مطلب معمولی چاچی ہوئی وعلیکم السلام جی تنقید تاسو کوی خو
صحیح طریقے سرا صحیح شو ځکه چې نن سبا زه دا ویل غواړم چې تنقید او خپله رائے شاملولو کې فرق پاتې نه دی که موږ چاته خپله رائے ورکو چې یاره دا زما رائے ده نو په دې باندې به هم تاسو ته مخکینی تر نه هغه تاسو باندې تنقید کېږي حالانکه داسې نه یې کول پکار. زبر جی نیکسټ کالر تر ته السلام علیکم. وعلیکم السلام. سہیل ته هرکلی کو. بالکل ٹھیک ٹھاک سہیل څنګه وخت ختیری گی؟ زبردست روان دی جی. سب وای سہیل. صحیح بس صحیح ده. سیکنډ چې زمونږ د پروګرام دویمه برخه یې پای کې ورته سندره خامخا پلې کوم دا جی مونږ سره سہیل او وای چې تنقید نه دی کول پکار. تنقید که تاسو بل باندې کوئ نو اول خو کوشش دا کوئ چې تاسو کې هغه عمر خام یعنی نه. سو جناب د زمونږ چې کوم لایف سیشن دی دا به هم دلته کې ختمیږي. باقي پروګرام به زمونږ هم دغه شانتي رواني که تاسو مونږ سره پروګرام کې زمونږ چې کوم نننی ټاپک دی تنقید په حق لوانی که په دې باندې مونږ سره مزید خبرې ترې کول غواړئ تاسو میسجز هم کولی شئ او کالز به هم تاسو پروګرام کې شاملېږي. نو فیسبوک ته لارې بتا کوما الله پامان او باقی چې کوم زموږ ملګری دی هغه زموږ آواز اوري لګیا دي نو